دا زما ایمان دی چې هغه ته بدین په دنیا راځي اجر او ثواب ملایږي. دا نن چې دې غونډې ته ګورم یا خو ویناګانې سینې شوې او یا چې دې تاسو کې مسلمانی نه ده پاتې یا کوم ندي راغلی. دا هغې غټه وجه دا ده چې دې کې مولانا صاحب ناست دی زمونږ د علما کمزوري ډېره زیاته ده او کمزوری سره سره ناپوتیا او ورسری د دنیا اسرا. اکثر دا علما فرمایي وی شر ظاهر ګوري او خان عمر بختیار خان ورته فرمایي وی الله له ګوري. الله له ګوري. الله جل جلاله فرمایي وای زه به ستاسو په شکلونو په صورتونو باندې فیصلې نه کوم، زه به ستاسو په اړونو فیصلې کوم. کله چې د میلاد النبی صلی الله علیه و آله و بارک وسلم میاش راشي په زمونږ بدقسمته علما بدقسمته هغه مسلمانان بجای د دې چې کم از کم په دې میاش کې نبی پاک صلی الله علیه و آله و بارک وسلم سیرت صورت بیان کی دا وی ستاینو کی کم از کم په دې ربیع المیاش کې نو وی کینی د محراب او د منبر نه د کلیو د کوڅې نه راپاسی وی دا خو ثابت نه دی، وی دا خو بدعت دی، وی دا کار خو نبی پاک صلی الله علیه وسلم نو کړی، وی دا خو صحابه کرام نو کړی. نو زه ورته وایم به حیثیت د یو ناپویه د یو کمزوري مسلمان چې دا تاسو څه کوئ، ستاسو دا مشران چې څه کوي، دوی چې په دې کتابونو کې څه لیکلي دي، آیا دا ثابت دي؟ نن علما راغونډېږي په دې باندې چره د علم بې عزتي مه کوئ، علم ته سپک مه ګورئ، علم عزت وکړئ، علمانو سره تعلق جوړ کړئ. خو د نبی پاک صلی الله علیه و آله و بارک وسلم ستاینه نشته. تیره جمعه یو ځای کې یو مولانا صاحب نوم یې نه اخلم هغه یو بیان وکړو، وایي د نبی پاک صلی الله علیه و آله و بارک وسلم سیرت بیانول دا د شرع نه ثابت نه دی، او دا بیان یې وکړو که دا سیرت تاسو بیان کې او که بیان نه کې، نو بیان ولو سره تاسو نه بر دې تپوس نه کیږي چې آیا تاسو د نبی پاک صلی الله علیه وسلم سیرت بیان کو او که بیان نه او وی که بیان هم کو کیدی شي ثواب درته ملو شي. نو ما له ډېر زیات تکلیف ورسېدو په دې نه چې زه سالم دین یم، په دې نه چې زه ډېر ښه مسلمان یم، صرف په دې باندې چې زه یو ادنا مسلمان یم او یو ادنا طالب علم د اسلام. یعنی ده ته دا هم پته نشته چې دا قرآن شریف بالعموم او بالخصوص هغه د حبیب الله لفظ دی، د حبیب الله ترجمه نه زه کولی شم، نه د مولي صاحب یې کولی شي، نه علما یې دیوبند یې کولی شي، نه علما یې بریل یې کولی شي. او که کوي یې له اول سر کې به زه د خپل عقل ناقص مطابق کوم، دا مولي صاحب هم د خپل عقل چې د حبیب الله څه مطلب دی. او که د هغې نه پس د دې صحیح ترجمه ظاهر او باطن کې کولی شي، نو دا صرف محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. او که د هغې نه پس امتیانو کې راځو نو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه وایي دلته کې هرې پاټۍ کلیزه کېږي، د باچا خان کلیزه کېږي، د مفتي محمود صاحب کانفرنس کېږي، د ریوند والا اجتماع کېږي، د
تاف تاف خان حيات ماما برسي كيجي دا ليبر يونيون غندا كيجي دا وكيلانو غندا كيجي دا مزدورانو غندا كيجي يو ظالم مدوني وچه دا ثابت نده ولی چاگه که دنیا منتصر ده یو ظالم مدوني وچه چه برنگ روڈ بانه پا دی پندالونو بانه کرودون عربه روپه لگی گی پا کار چه دا پیسی روانو او چا غریب لے ورکو خوچه کل دا جناب نبی پاک صلی اللہ علیه وآلی وبارک وسلم ون کال خو منگو دیو پا ربی اول کی را پاسو او بیا پا بار ربی اول را پاسو نو پا غیم جری ردوین ناز میگو نو سوی وی دا خرچه به چا غریب لور کرده وار نو زور تیم چه تر اخپل جماعت نه دا اخپل کور نه دا اخپل کسی نه دا اخپل خانه نه دا اخپل یار دوست را چه دا گاڑی که اول تی چه بوزی دی چوک تی بوزی رنگ روٹ تی بوزی دا پلانکی و دا دنگری و جری تی بوزی آگا تیم در تنی آدا چه دا کم خرچه چه نه دا قرآن نه ثابت دا او نه دا حدیث نه ثابت دا دا را والو غریب لورکو دا گا تیم تاستا غریب نیاد دا دستار بندو بانی چه کمی خرچی کی دا گا تیم غریب نیاد او ما تو وای پا دی پا فتنی پا دور که من با کل را غندیگو که دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم پا نم بانی را غندشو او مدگا وجدا دا کراچه یو بڑوا زانت مفتی وی مفتی مسود بے غیرتا بے انسانیتا دا میاشتو شوا چه دویلی چه قرآن غلط دی وی پا دی که شل غلطیانی دی دی بے غیرتا دا دروغ ویلی دی دا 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 خبره نه در دا یهود و نصارا خبره او دا تیر و جونیم سلکانو نه دا خبره بگردش او زمونگا علماء دا آگه رد ور کرده ده زمونگا اکابرینو دا آگه رد ور کرده ده و خده چه شرمی گستاخی رسول صلی اللہ علیہ وسلم خده شرمی نو خده تارکاو چه مفتی تارک مسعود دا امریکه او دا یهود و ایجلت ده زگه دا بکواسو دی خوب مردار شی دی خوب روک شی سبا هم دا یهود و نصارا برا ده دا فتوه راکلی دا ده دا لیکل برا اخلی چوکو رستاس خپل غط علم دا خبره کئی نه نپوره اچا گیر نکو نه پولیس گیر کو نه ولیس گیر کو نه ده تپوسو کو نه ده پختنه اوکرا ولتاغل دلینو نبوری او تختی دل چرده کینیڈا تا کینیڈا دا قادیانانو گل دے ما گونتا کی خان تا قسم میدے بخفی چے کینیڈی ویزا پاسانے نے ملائی او دے تا پا دو منٹو کیوں لگی دے چے دے زما دا اسلام مجاہدو چے دے زما دا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم عاشقو دے دن خدمت کو دے دا کینیڈی ویزا سنگو لگی دے زانو پی جنے زان زبا پا خپل خبر کسم لیم تاسو پا خپل کسم لیم خدای راستی کنیش دیم سوک درش خپل خزا پا چی ندرزی میا مولا و خان ملک پس درش صرف هم دوکا کئی دوی چه وی غلطی دا نو چه عام امی سلی غلطیو که چه پا کم بانی حد نده پا ما بانی نشتا پا مولانا سیب بانی دیزا که چه دی علیم دین ده علم بانے ڈبل سزا دا عام جاہل پا مقابلہ کی چی جاہل ہوگی ثبوت پا نوی اگا با وہ انکار کی اگو سوزولیش او چی علمی دینی ہوگی زینما نم علمی دین نو اگا سدی او بیا مافیا اگا سنگا گواری ویزو وزم باق پلے خبر آبانے والاڑی ما خو کورا چاڑا زاری دی سر شیدنو دا گوی دا پارا زمانتی گوانا زدیان گوانا ما چه مفری تارک مصف دل دی زمان ما فیو گوانی زمدی دی تجدیدی ایمانو کی دا پخکاری وڑا خبرا چه نوزو بیللہ پا قرآن کی غلطیانی دی او دا گرامر غلطیانی دی دی زانتا مفتی وی دا خو زمان گوند دا کی کستا پترا چه لاول جب جوڑی گی روستے گرامر جوڑی گی
ولاول عربي په قران کې راغلي ده قران عربي جوړ شوی ده الله جو بدا به رستو ګرامر زمون غوندګي نه پوهه ده لپاره اکابرینو جوړ کړی ده والله هیڅ یو سچ عربي لم ده عربي ورشي چې کوم ده قران عربي ده څوګم بینې پويږي هر سړی د خپل سوچ فهم مطابق بیا چې ته دا وې دا دروغ په الله باندې دي الله په خپل فرمایلی دي و په لوی محفوظ باندې دا مونږه محفوظ کړی دي لو څه ته وې ډېر هر وخت به دا لفظ د مولیانو صاحبان نه وره لو څه ته وې چالم چې ورځي لاس اوچت کې لو څه ته وې هر وخت د مولیانو لوی محفوظ لوی محفوظ کې کنه لو وې تختې ته تخته م کړی ده چا چې ګامېنټ سکول کې زوړ سبق ویلو اوس په هغې کې م کتابونه کاپیانې شوې تختې ته الله پاک په خپله د دې زیمواري اغېستې را نبی پاک صلی الله علیه وسلم باندې چې کله وحي راغی هغوی زر زر یادوه الله پاک ورته فرمایلي ای حبیبه و ته په ځان مشقت مه کوه په ځان مشقت مه کوه وایي د دې حفاظت زیمواري زمونږ ده نو ځه تاسو ټول مسلمانان یې هغه کافر عیسایي امریکانیان هم وي ان ګاډ وی ټرسټ وایي مونږ الله منو په الله م ایمان دی الله چې له یو شي زیمواري ولېږي غلطي کېدی شي بیا څه وایي بې غیرته مفتي مسعود هغه بې غیرته وایي وایي نعوذ بالله نعوذ بالله وایي نبی پاک صلی الله علیه وسلم ان بړو نو یې ځکه هغه په دې غلطۍ پوه نه شو بیا هغه بې غیرته وایي چې دا د کاتبینې وحي نه غلطي شوې ده هغوی ولیکو خو چونکې نعوذ بالله نبی پاک صلی الله علیه وسلم ان پړو نو هغه ټیک نه کړی شو وا خدای دې کورو نه غرې روان کا ستا دا ټولې خبرې دروغ دي د دې مثالونه به در کوم زمونږ د مور بیبي په حضرت عایشه صدیقه رضی الله عنها باندې الزام ولګېد یو بدبخته پې ولګو قرآن کې د هغې د پاکې حکم راغی نو چې دا خدای مکه غلطي وې نو ځه لاول خو ستا دا دعوه زه نه منم چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم ان پړو د اومي په مطلب ځان پوهې کا کاتبینې وحي م غلطي وکړه نعوذ بالله چې ته وایې نبی پاک صلی الله علیه وسلم غلطي وکړه نو الله خو نه شوه کولی غلطي کنه الله خو د غلطۍ نه پاک دی کنه پکار دی چې جبرائیل امین رالېږلی وې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ووایه چې کاتبینې وحي دی دا پلانکې لفظ بل جبو وګوره څوک چې پښتانه دي مونږ په پښتو کې خبرې کوو نو مونږ ته پته لګي چې دا مذکر دی او که مؤنث دی نه مونږ کې هغه پښتون څه پوهنتون ته تللي وي نه کالج ته تللي نه یونیورسټي په هغه ته پته لګي چې دا خبره دې ټیک وکړه خو غلطه یا ګور چاره والا نه تپوس وکړه او ته خو مهاجر راغلی ته را عربي باندې څه پېږې او ما ته پته چې په کومو مدرسو کې تا سبق ویلی او کوم ځای نه ته مفتي شوې او په دې غونډه عالم اسلام کې دومره څوک نر نو چې دا غلطیانې روبسلې ته داسې کلکولیا را پیدا شو خو په هغه مې هم څه کار نشته هغه اوس ذلیل هغه مخکې هم ګستاخې کړي دي اوس هم کړي دي او بیا به هم کېدي به مري ګستاخ لکه جنید جمشید به کخیرې په دې چاه سوځي څنګه جنید جمشید زمونږ د مور بیبي حضرت عایشه صدیقه رضی الله عنها په شان کې ګستاخي کړې وه خو زه ورته یې تپوس کوو که نه کوو خفګان په دې راځي ټول ما دې وبند چپ چا یو چوک بند نه کړو چا دا ونوي چې دنه مفتي دا ټایټل واخلې دا عهدت یې واخلې خفګان په دې راځي نه چا ټیر وسوځو نه چا چیرې بازار بند کړو چې خالد څه غولي خوړلې نه په چا پرچه کټ کړه ولې ولې خفه کېږه ما زنا حرامه ده اوس ته یو سړي زوی لګي شي په ښځه ولو خېږي نو څه کوې زوی مې دې ما فکر دا شی نه دی بیا دې حدیث سره به څه کوو چې نبی پاک صلی الله علیه وآلہ وبارک وسلم فرمایلي تر څو پورې زه تاسو ته خپل ځان نه د اولاد نه د مال نه نه یم ګران ای پورې ته مسلمان نه نو چې زه هم دا پلانکې صاحب دی او دا ډنګری صاحب دی یو عالم دین یو جمعه
په ممبر باندې په دروغه مونږ وی چې سي مافي وغواړه نن سبا خو ردی شي دور دی پټیږي نه سم ولې ولې ته چې وای ثابت رازا ټولو نه زوړ مسلک چې کوم دی دې ځای کې په هندوستان کې چې کوم د 1857 د جنګي ازادۍ نه پس شروع شوی چې کله انګریز حکومتو هغې نه پس شروع شوی دی علما دیوبند یعنې دیوبند مدرسه بیا پسې بریل جوړ شوی بیا دا نورې جوړ شوي بیا خو دیوبند هم نه دی ثابت نبی پاک صلی الله علیه وسلم په ټایم کې خو دیوبند نو بریل نو پنجپیر نو رایون نو ولې ځې اجتماعګانی نه وې شب الجمعة نو شب الاتوار نو فزال امال نو بيشتي زيور نو قرآن او قرآن دي او قرآن بوي خير او ما يتبا سگر زولي اسانا خبره دا شتبا دا قرآن تعليم وركي قال الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بكي واتيوا الله واتيوا رسول الله صلى الله عليه وسلم تاتي هذا القران من نبي القران تشخولي ذا تشالنج وركو تشكم مكتب الفكر سرستا تعلقي داغي ترجمه خاي خدي قامتي وخاي تش القران ويس تجلس سيرت انا بيانه ثواب اشتكو تبوش بدني نكيدي هاي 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 دا په قبر کې درې سوال دي دا یو خو چېرې دین سره دی خو دا دوه ذاتونو سره دي یو به الله د خپل ذات تپوس کوي او بل به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ذات تپوس کوي نو چې تا ته سیرت نه معلوم ته سورت نه دا مولانا صاحب دی چې دوی ته دا نه پته چې پټکې به څنګه وام نو دې به څنګه دا وکړي چې دا رسونت پټکې دی چې دوی ته پټکی د رنگ نی پتا چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم به کوم رنگ پټکی اچو دوی ته ګیره نی پتا دوی ته دا نی پتا چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم به خبرې څنګه کولې ناسته به څنګه کوله منځ کې به لانجې ګونجې څنګه وارولې تا خو دین ختم کو دین خو دې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او راځه چې نور راته اسانه کوم دا علماء دین چې دی عمر فاروق رضی الله تعالی ډیر زیات په شرع کې مضبوطوالی ورکړي خاص کر زموږ د علماء دیوبند او بری او اهل حدیث هم ورکړي محفل دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ناست دی عمر فاروق رضی الله تعالی تیر قام یاره تیر پیغمبر یو صحیفه راوړله او بیان شروع کو یا رسول الله صلی الله علیه وسلم کو پدین کی مونږ دارا واچول دا بډیر خی نو ټول صحابه کرام لاندې کتل ابو بکر صدیق رضی الله چې برکت لري دی د نبی پاک صلی الله علیه وسلم مخ مبارک تک سو شوی نو هغه عمر ته ای عمر پتا دی خپل امور او جاری وای ته ګورې نه چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم ته څومره تکلیف ورسې نو نبی پاک صلی الله علیه وسلم ورته دا ونه فرمایل چې یاد یې بې تپوسه خبره کړې وه او یاد یې دا بیان غلط و څه وایي ورته وایي زما راتګ سره تېر شوی هر څه ختم وایي څه چې زه یم هغه به کوې ته چې دا خبره نه کوې چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم په جون باندې خلکو له سرټیفیکیټ یې ورکړي هغې له یې ورکړي دي چې چا یو خدای نه پېژند د جنت سرټیفیکیټ یې ورکړي دي ته ورکولی شي راځه په دې موجوده دنیا کې دا دوه اربه مسلمانان دي کې څوک دا دعوه کوي چې جنت چړي نه ګټه څوک هم نشي نو حد پکار دي چې دا مولانا صاحب ناست دي چې لوم باندې شروع د خپل جماعت ناستړي وکړي د خپل کور نو کې چې په هر ځای کې په پښتو په کور کې دې سه ګستاخ وي په مینا په محبت په طریقې پوهه چې نه لارې ته بیل کا چې څنګه ابو بکر صدیق رضی الله خپل زوته وای کو زما دې توري لاندې راغلی دی نو ما په ډبل زور لګاو او ثابتولو پسې مزه راځه لاندې نه شروع کوو ټول به داسې لکه د پتنګان نی چلوزي او سر چې راشه وزر الوتي وي دغه شانته به ګوره ټول د وزرو په رنګ وایي
حسابي طوله بصير عمي او رازق انا ميلاد النبي صلى الله عليه وسلم توجريني نسابي تناري تبختوني تخد مسلماني ونبي باك صلى الله عليه وسلم دقل دروز روجني ولا صحابة كرام تتبوسكي ويا رسول الله صلى الله عليه وسلم تاسو دقل دروز روجه ودنسي ويبادير الزبد عشان بمامان القرآن نازل شو خلقه دا بيل بلغني عمر خانوي دا بيل ندي فيو تكي كيرا دا دوانا خبره وكري چه زمان پیدا وقت او قرآن نازل دل دا دوانا دا ما ظاهر و باطن دل پیدا وقت می دا زمان خبلا شرار دل پیدا وقت می ظاهری را تک دل قرآن می باطنی دل چه سوک پاک سمر دن نور نوزی پا قرآن که آغم ربا بیدا ما ظاهر کار کی گی خیر کسیر تا این ناتو این اکل که سر وای کو نوای دا چالا ور کرده ده دلته بدیر کی ده ویر اللہ ور کرده وخدا ده کور و نغره روان کا کم دسی مسلمان ده چاقا اللہ نمونی شتا دسی مسلمان کم دسی مسلمان ده چاقا وچی اللہ نده را کرده من پا آم جن که خدا چه کلا گیر شد لکه زو استاج گیرو ما نوزه ویم استاج خودیر تکرده ده خب ملکون استاج تنیشی رسیده دام گیر لدى چالاكي وي سوي منافقات وي كجي وي كي جاوام كدل يا كي جاوام كدل وي دارو جرى چاكوهي كان ده بردار رامي وي لكو سيدول دي زمان سليم نو آخد دوي مالا تس خان خوني ده خان نو کري جب كي خبره بدا دوينا خبره بدا اختار وي كي زدل تكينا موكو كينا نو فيبا وردوي مكينا بيابام كري داكي تا ټول د منافقت خبرې زه استاد ته ویل غواړم تاسو ټول ته ویل غواړم کو تاسو ځان بخښول غواړئ کامیاب کول غواړئ صرف او صرف کم از کم روزانه یو آیت ترجمه سوال ته روانډې د روانډیانو تفسیر وایا ته پنجپیرې د پنجپیریانو تفسیر وایا ته دیوبندې د اشرف علي تانوي صاحب تفسیر وایا تبارینه دا امام احمد رضا خان تفسیر وایا تو وهابی مدودی چې څه توي د مدودی صاحب تفسیر وایا د اسرار احمد وایا خو کم از کم چې دومره خوره ته پته ولګي سیرت نبی صلی الله علیه وسلم وایا مون سوی زجر دی خپل زمیدار یاره مولا صاحب دا وایا نو زه ورته یم چې ته ورته خپل اکابرین بیانوې خو هغه هم چېرته نه نیري ثابت ډایرکت ورته رسول الله صلی الله علیه وسلم ولې نه وې چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم به دروغ نه وې ته مو وایه دروغ ته مسلمان ځانته وې ستا پیغمبر صلی الله علیه وسلم زما پیغمبر صلی الله علیه وسلم زموږ ټولو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دروغ به نه وې ته ماته ووایه په دې کې رچا خان ملک بیا ملا درته پوس ضرور شته وایه چالا تپوس ضرور شتا دروغ مو حرام مکاوه حرام مکاوه دلتا بسی چه پچا ده وصله رسی گنی نو مالی تاوان ور گئی سبا ده پت که پتی نه بیسه ده که پزه با قبضه دار شی اس رازو سکو آقا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کمزوری امتیم چه دا کم دا سر دشمنان کفار مکہ کفار مکہ دا کلی نشلو پا اجرت مجبور کو شهید کوه اگه سر نوریز غم نشتا چه نوی وطن تا بزم سبا خورم سبا کم نه پا اللہ یقین ده غم وزر دسته شده ام دا آگه کفار مکہ دا امانتونو غم ده ورسره اصلا غم ده دکاندارو واره آیا گو بلی پیشه نه دا امانتونو غم ده ورسره نو خپل د زوی پرنګې دره ټوکړه مولا علی علیه السلام د خپلې بسترې سمله او نصیحت ورته کوي وایي تر هغې پورې به مدینې منورې ته په هجرت نه راځي تر څو پورې تا د مکې معظمې
تدي كفارو تدي ظالمانو دا امانتونه يو يو كست بخبل لازم واپس وبكي داسي وقتانه وړي راسه کې مشهور دي وبكي داسي راشه مولانا صاحب ته په دې خبر اوکا چې کاملوت په سبانه غرق شلو او نن په پاکستان کې زنویم دا مدرسو ریپورټونه وای دا بازار ریپورټونه وای چې ټولو نه زیات زما پښتون قام د کاملوت په مسله کې ګیر دي ابانګوش الله اکبر الله جواب ورکوه ابانګ دا اذان هم کیږي خدا خبر از لږه ضروري غاړه منو زکه کومه چې دلته بناسي مونز بم انشاء الله هم دلته کو انشاء الله دا خان خبره به ام مونږه اورو خو یو دوه درې خبره به بیا زکم په اخره کې نو انشاء الله هغه هم بیا تاسو اوره مونز به انشاء الله دلته کو لیکن ضروري خبره دي دا خان خبره ام ضروري دي او ورپسې چې کوم خبره کو نو انشاء الله غم ضروري دي مونز به انشاء الله په دې زبان کې کو زه به یو قسم نه کم خبره چې تاسو اوري دي نو دا کسان خو بالکل نه زه انشاء الله ناس پي محمد الرسول الله صلى الله عليه واله وبارك وسلم اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد ما بارك على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم رب هذه الدعوه التامه والصلاه القائمه على سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام محمودا الذي وعطى ورزقنا شفاعته يوم القيامه انك لا تخلف الميعاد حبكي غبنا ما انغوشو جواب ورغو ایرو کم ورکو دا حدیث برا تچانی بیان کری که بانگ لبا جواب ورکی دا بانگ نپس پا درود شریفه و بیا بدا دوا که نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی که چا دا عملو که باغبانی زمان شفاعت واجب شد چه زمان سرا ایتم بم شتا ما سرا سره زر شتا زه ګیلوټو پسې ولې ګرځم تاسو په مخ تزمکې داسې کس کتلی وي چې ته ورته یې چې ان لس روپۍ واله او پنځه زره راکه شته داسې اش څه پیسو واله څه شو دی هم پېژني پاتې تې دی پسې دی دی هم نوټ پېژني وشو اصول خدا په کار اصول دا مونږ بوکو بیا به چی ما خبر خبر بیا به ان شاء الله غو مونږ بخیر دې کم یا خلک دا کی نا شاته روان نا مزه لکه یو تو خبر ختم